د پاکستان بیلابیلو پوهنتونونو کې زده کړې ترلاسه کوونکي افغان محصلین وایي د کرونا وبا او تورخم پولی بندیز له امله د کړمو سره مخ دي. دوی وایي افغانستان زیاتره برخو کې د انټرنیټ نشتوالي له کبله دوی نشي کولی چې آنلاین کلاسونه یا امتحانونه ورکړي. ډیوه سره خبرو کې د پولی تړل کېدو له امله کابل کې غیر د پېښور پوهنتون د زده کوونکو اتحادیې مشر نظام شینواري وویل چې د کوچني اختر د پاره پل هیواد ته راغلی یم، خو اوس د پولی تړل کېدو له کبله نشم کولی چې بیرته پېښور ته لاړ شم او د څېړنې کار مې نیمایی کې پاتې دی. افغان محصلین راغلی افغانستان ته او دلته یو ځل بیا د ستونزو سره مخ دي، انټرنیټ ته لاسرسی نه لري، خپل آنلاین کلاسونه نشي اخیستی، همدارنګه زموږ د ریسرچ کارونه په ټپه باندې ولاړ دي. نو د پاکستان او د افغانستان حکومت څخه غوښتنه کوو چې افغان محصلین دپاره زمینه مساعده کړه تر څو وکولی شي چې خپلو پوهنتونو ته په وخت رسیدګي وکړه. جمیل شینواری چې ننګرهار ولایت سره اړیکه لري او پېښور پوهنتون کې د منیجمنت ساینسز محصل دی وایي چې د روزانه په توګه دوی سره ګڼ شمیر افغان زده کوونکي اړیکه کې دي چې پولی بندیز دوی د ستونزو سره مخ کړي. باید چې حکومت طالب علمانو ته د راتګ دپاره ځانګړي اجازه ورکړي. د تیرو څلور پنځه شپږ ورځو نه موږ سره په واټساپ لارو باندې یا په مختلف نورو مسنجر نور ذریعو باندې موږ سره رابطې کیږي د افغانستان نه چې هغوی تعلیم نه بې طرفه پاتې دي، هلته دغه مشکلاتو سره مخ دي په دې کې او هغوی غواړي چې دلته راشي دغه خپل سبقونه دغه خپل درس مخکې ویسي. د پېښور پوهنتون ویان محمد نومان خان وایي دوی د افغان زده کوونکو د ستونزو نه خبرې دي او پوهنتون انتظامی دوی د پاره آنلاین امتحانونو او وایو اغستو زمینه برابر کړې ده او دا چې افغان محصلینو ته به هر ډول اسانۍ ورکولی شي. د بارډر نه آخوا زموږ افغان سټوډنټس دي، نو د پریشانۍ خبر نشته ځکه چې ټیچنګ لرننګ چې دی هغه آنلاین دی، نو چې کله هم ګورنمنټ فیصلو کې این سی یو سی فیصلو کې چې د کووډ په شرح کې کمی راغلی دی او کله بارډر کولو شي نو هغې به فزیکل کلاسز ته راتللی شي. خو اوورآل که بارډر نه آخوا دي یا هغې نم شي راتللی او یا زموږ لوکل کوم سټوډنټس دي نو حساب یو شانتې دی، دواړه چې کوم دی د خپل کور نه کلاسز اخلي او د کور نه چې کوم دی هغه اگزامز ورکوي. د پاکستان حکومت اعلان کړی چې د افغانستان لاړخه پاکستان ته د کرونا وایرس منتقل کېدو مخه نیولو په غرض د تورخم او نورو پولو د لارې افغانانو پاکستان ته راتګ ناسرګند میاد پورې ځنډول شوی. البته په افغانستان کې ایسار شوو پاکستانیانو ته د واپس راتلو اجازه ورکول کیږي، خو دغه کسانو دپاره په تورخم پوله پرانستل شوي د صحت مرکز کې د کرونا ټیسټ کول ضروري ګرځول شوي دي. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.